حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نقل لی چې بعضی صحابه کرامو د نبی علیه الصلاۃ والسلام په یوزین باندې خیمه ولګوله او هغه ته دا پته نه و چې د دې خیمې د لاندې قبر دی. چې کله دیو دا خیمه لګوله نو د تبارک الذی اواز یې واوري چې دا سورۃ لسته کېدلو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغلو حال او بیان چې دغه سی من خیمه ولګوله د خیمې د لاندې د قبر نه تبارک الذی اواز راځي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې دا سورۃ د الله تعالی د عذاب نه منی کون کې او خلاصې ورکون کې سورۃ دی. د دې سورۃ په وجه باندې انسان په قبر کې د الله د عذاب نه محفوظ عزتمندو. قبر چې کم د عزتمندو دا ډېر د وحشت او د یوازیوالي کور دی، ډېر د یری کور دی. حضرت عثمان رضی الله تعالی مبارک راضي چې کله به هغه د قبر سره ودرېدو په قبر به تېرېدنه وای دومره به وژړل چې دا ګیره مبارکه به د اوښکو نه لمده شوه او ډکه به شوه. چا ورته وویل عثمانه د جنت او د جهنم تذکره کېږي دومره نه ژاړئ څومره چې د قبر په دغه باندې ژاړئ. نو عثمان رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل ما د الله رسول صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دي چې قبر دا د آخرت د منزلونو نه عزتمند اولنې منزل له سو په دې منزل کې کامیاب شو د دې د عذاب نه خلاصې اومندو په باقي ټول منزلونو په ټول واقعاتو کې ورده د اسانتیاوي او د سخت بوتنوي د عذابونو به خلاصې وي او کچا په دې کې خلاصې اونموندو باقي ټول واقعات به عزتمند هغه ته سخت وي. او دغه شانتي نو دا هم اوریدلی دي چې قبر د ټولو نه ویرون کې او د وحشت کور دی. داسې کور بل نشته څومره چې قبر هغه یو ویرون کې ځای دی عزتمند او هغه د یری ځګین دی. د دې د وجې نه به عثمان رضی الله تعالی عنہ دومره ژړل. نو په دغه وحشت په ځګین کې او د دغه یری په ځګین کې به عزتمندو زموږ سره څه په کار راځي. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی دی چې د قرآن شریف کې یو سورت د 10 آیاتونو دی چې د خپل ویون کې د پاره به عزتمندو هغه سپارش کوي. دا سورت چې څوک تلاوت کوي تبارک الذی دغه سورت به چې کوم دی د خپل ویون کې د پاره شفاعت کوي او د هغه د پاره به بخنه غواړي چې الله سبحانه تعالی دا بنده وبخي د زما تلاوت کوو زیل واستلم څوک چې د ماخستان د مانځنه پس چې کوم دی د کېدو نه مخکې دا سورت تلاوت کوي. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا سورت په قبر کې دغه وحشت په کور کې به د دې انسان د پاره سپارش کوي او د دې انسان چې د قبر څومره عذابونه د عزتمندو د هغې نه په محفوظ او امان کې ساتي. او نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وی سورت تبارک الذی زما زړه غواړي چې دا سورت د هر مؤمن په زړه کې وي، یعنی هر مسلمان ته دا سورت یاد وي. سورت تبارک الذی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا زما زړه غواړي. او نبی علیه السلام فرمایي چې څوک د ماښام او د ماخوستن په منځ کې سورت تبارک الذی او الف لام میم سجده تلاوت کوي وای دی انسان ته به د روغ شپې د لیلۃ القدر چې د لیلۃ القدر په ټول شپه کې د انسان عبادت کوي دومره ثواب الله پاک به انسان ته ورکړي. څوک چې الف لام میم سجده او سورت تبارک الذی عزتمند تلاوت کوي او د یو لیلۃ القدر د شپې عبادت هغه د زرو میاشتو برابر دی عزتمند. څومره لوی ثواب دی په دې سورتونو کې او څومره عظیم اجر دی چې الله سبحانه وتعالی خپل بندگان د دې په ذریعه سره هغه د قبر د عذاب نه چې کوم دی هغه ساتي. حضرت جابر رضی الله تعالی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به تر هغه وخت پورې نه وته کېدو تر څو به چې الف لام میم سجده او تبارک الذی چې کوم دی هغه به نه لوستي د هغې تلاوت به نه وکړي. حضرت خالد بن معدان رحمه الله فرمایي چې ماته دا روایت را رسېدلی دی چې یو سړی هغه ډېر زیات ګناهګار او صرف سورت الف لام میم سجده به چې کوم دی هغه به تلاوت کوله، د دې نه علاوه به چې کوم دی نور هیڅ هم نه لوستل. حتی چې دا سړی مړ شو چې کله دی مړ شو نو دې صورت چې کوم دی به دې سړي باندې خپلې وزرې خورې کړي او وی ویل ای زما ربه دې سړي چې کوم دی زما تلاوت ډېر زیات کولو، زما سپارش چې کوم دی هغه د دې سړي په حق قبول کړه. نو د دې سړي شفاعت چې کوم دی وایي هغه قبول کړی شو، د دې بدۍ چې کوم دی هغه په نیکو باندې عزتمندو بدل کړی شو. دقسې روایت داسې چې کوم دی د سورت تبارک الذی مبارک هم دی چې تبارک الذی به د انسان چې کله وفات شي کوم انسان چې تبارک الذی نه ماخوستن نه تلاوت کوي دا تبارک الذی به راشي به د خپل مړی باندې چې کوم تلاوت کاوه د هغه باندې به د خپلې وزرې چې کوم دی عزتمندو دا به پرې خورېږي او د الله سبحانه وتعالی د هر قسمه عذاب چې په قبر کې کوم ورکوي د هغې نه به د انسان په محفوظ او په امان کې ساتي عزتمند. او خالد بن معدان رحمه الله عزتمندو فرمایي وایي دا صورت چې کوم دی دا صورت تبارک الذی دا چې کوم دی په قبر کې جګړه کوونکی دی د خپل
جګړه کوونکی دی د خپل مړي دپاره څوک چې دا تلاوت کوي د هغه انسان دپاره دا په قبر کې جګړه کوونکی دی. والله پاک ته ای الله که چېرې زه ستا د کتاب حصه یم او زه ستا د کتاب یو صورت یم نو زما شفاعت قبول کړه، کنې ما د خپل کتاب نه وران کړه. او دغسې دا صورت به چې کوم دی وایي د یو مارغه په شکل کې راشي او په دې مړي باندې به چې کوم دی د خپلې وزرې هغه خوري کړي او هغه به چې کوم دی د قبر د هر قسمه عذاب نه چې کوم دی هغه به لرې کوي او هر قسمه عذاب نه به انسان چې کوم دی هغه محفوظ او په امان کې ساتي. نو عزتمندو قبر چې کوم دی دا څه معمولي شیز نه دی، د آخرت د منزلونو نه عزتمندو اولنی منزل قبر دی. په دې قبر کې یو انسان د عذابونو نه محفوظ او په امان کې پاتې شو او په دې کې چې کوم دی د هر قسمه سختۍ نه لرې پاتې شو. عزتمندو باقي ټول منزلونه به هغومنته اسان وي. ځکه خو به عثمان رضی الله تعالی عنه جوړل ویل به دا د آخرت د منزلونو نه اولنی منزل دی. که په دې کې کامیاب شوی نو ټول عمر هم کامیابي ده او که په دې کې ناکام شوی نو ټول عمر هم ناکامي ده. عزتمندو نو ډېر سخت او ډېر د وحشت ځای دی چې انسان په دنیا کې چې کوم دی هغه کوله او زندګي تېره کړي. عزتمندو هغه په رڼاګانو کې د انسانانو سره په خبرو اترو کې په دې خوشحاله ماحول کې د ونو په دې پاکه هواګانو کې او په دې رڼاګانو کې په پستو پالنګونو باندې خپله زندګي تېره کړي. عزتمندو او एकदम چې کوم دی هغه د قبر یوې داسې سختې زندګۍ سره مخامخ شي چې هغه ډېره ګرانه زندګي دی. عزتمندو ډېره سخته زندګي ده. په دغه وحشت او په دغه ځګین کې عزتمندو انسان ته بیا خپل ژوند تېرول هغه ډېر ګران دی. عزتمندو د هغې دپاره فکر وکړو. تبارک الذي چې کوم دی یو 10 آیات دي. نبی علیہ السلام وایي زما زړه دا غواړي چې د هر مؤمن په زړه کې د هر مسلمان په زړه کې دا صورت محفوظ وي او هغه ته دا یاد وي دپاره د دې چې هغه په اسانه باندې تلاوت کوي. عزتمندو نو ډېر زیات لوی اجر او ثوابونه دي پکې. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د زرو میاشتو د عبادت ثواب پې ورکوي الله سبحانه وتعالی چې کله یو انسان د ماښام د ماخوستن په منځ کې الف لام میم سجده او سورت تبارک الذی چې کوم د عزتمندو دا تلاوت کوي. د قبر کې به چې کوم دی د خپل مړي دپاره شفاعت کوي. د الله سبحانه وتعالی په دربار کې به جګړه کوي، جګړه چې د دې انسان شفاعت وکړي. عزتمندو الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو د دې صورتو د تلاوت کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.